افغان لوبغاړو په خپل راتلونکي بیګ بیس سیالیو کې په یو لوبډله کې ولوبېږي او دا به لومړی ځل وي چې دا دوه افغان لوبغاړي د بیګ بیس سیالیو په یو لوبډله کې لوبېږي. ملګرو زاهر خان چپ لاس وروته په 54 کې نوموړي ته په دې ورستۍ کې د بنگلاديش په خلاف په ټیسټ لوبه کې هم ځای ورکړل شو او د افغان لوبډلې په بریا یې مهم رول ولوباوه. ملګرو شل کلن زاهر خان اوس مهال د ویسټ انډیز په کورنیو سیالیو کې د جمیکا تلوس لوبډلې په لوب کې مصروفه دی. نوموړي له دې وړاندې تیر کال د انګلستان په ټالټي بلا سیالیو کې هم لوبې ترسره کړې او د دغه شان تیر کال د هندوستان پریمیر لیګ سیالیو کې د راجستان لوبډلې لخوا واخیستل شو، خو بدبختانه چې د ټمون بل د یادو سیالیو بهر شو. زاهر خان او مجیب زدان دواړه سره نږدې ملګري هم دي په بیګ بیس سیالیو کې پاخیستو سره خوښي څرګنده کړې او ویلي دي چې دا ځل به خپلې لوبډلې ته اتلولي وربخي او ورسوي. مجیب زدان وویل کله چې ما تیر کال په لومړي ځل د بریسبن هیټ لوبډلې لپاره لوبې ترسره کړې ډېر خوند مې ترې واخیست. زما غوښتنه همدا وه که فرصت برابر شو بیا ورته راستون شم. دوی ډېر ښه لوبغاړي دي، په دې هیله یو چې دا ځل یې فاینل ته ورسوو. ملګرو زاهر خان بیا وویل چې د بیګ بیس سیالیو په اړه یې ډېر څه اورېدلي دي او دی خوښ دی چې بریسبن سره یو ځای کیږي. دا زما لپاره خاص د خوښۍ ځای دی چې د هغې لوبډلې سره یو ځای کیږم چې تیر کال زما ښه ملګری مجیب زدران د هغې لوبې د هغې لپاره لوبې ترسره کړې دي. نوموړي ما ته د بریسبن لوبډلې په اړه ډېر څه وویل، نو زه د دغو چیلنجونو ته آماده یم. د بریسبن هیټ لوبډلې روزونکی دارن لحمن د دو افغان جوړو په یو ځای کېدو خوښي ښکاره کړې ده او هغه وایي د بیش نو قوانینو موږ ته دا فرصت راکړ چې لوبغاړو سره له نږدې کار او خپل پلانونه مخ ته وغځوو. موږ ډېر خوښ شو چې د دوی دواړو زموږ سره یو ځای شول. زما په خیال نړیوال کرکټ ډګر ته د افغانستان لوبډلې راوتلې یو ښه خبر دی. دا ډېر د خوښۍ خبره ده چې مجیب او زاهر خان په څیر لوبغاړي د خپل هیواد په استازیتوب او همداشان په نورو خارجي لوبونو کې لوبېږي او سکیل او همداسې مهارت ښایي. لیمن چې په شي سیریز کې یې د مبصر په توګه دنده اجرا کوله روانه اونۍ بیرته استرالیا ته ستون شوی او هلته له خپلې لوبډلې سره یو ځای شوی دی. یادونه ورده چې د استرالیا بیګ بیس نهم پړاو سیالۍ به د راتلونکي دسمبر میاشتې پر 12 نیټه پیل شي چې د 2000 کال د فروری په 13 اتمه نیټه به پای ته ورسیږي.